السلام علیکم، زیم شہزاد حسن نانے بیان وی ٹاپک سره حاضر شوم. یو ملګری را تا کوسچن کړی چې موږ خپل فیسبوک پرنټ څنګه هایډ کوجو چې موږ ته شو کېږي او نورو کسانو ته نه. هغه د پرو تاسو راشي خپل فیسبوک اوپن کې. کله چې تاسو خپل فیسبوک ته رالی سي دا مو اوپن کړو، د هغې نه پس به تاسو راشي په دې تھری ډاٹ باندې به کلک کړي دې ځای نه. کله چې تاسو په دې ځای باندې کلک کړئ نو ښکته به راشي. چې کله تاسو په دې باندې کلک کړو نو سیټنګ پرایویسی ته به راشي. دې ته رالی نو چې کله دې ته رالی نو په دې پرایویسی شارټ کټ باندې به کلک کړئ. صحیح ده، چې په دې مو کله کلک کړو نو د لومبي چې کوم آپشن راشي ټیک پرایویسی چیک اپ په دې باندې به کلک کړئ. کله مو په دې باندې کلک کړو نو هاو کین سی واټ یو شیئر په دې باندې به کلک کړئ. کله چې مو په دې باندې کلک کړو د هغې نه پس به کنټینیو. چې دا کنټینیو شو ته تاسو کتلی چې خپل فون نمبر هم دی کې لاک کولی شي او د هغې نه پس چې کوم دی دلته وله چې فرینډ اینڈ فالوینګ په دې باندې به کلک کړي. چې کله په دې باندې کلک کړي نو اونلی می به کړي. تاسو اونلی می کړو نو ستاسو فرینډ چې کوم دی دا به لاک شي، دا به هایډ شي، بل چاته به نه شو کېږي. خاصانه طریقه ده. صحیح ده، نو تاسو خپل نور کنټریز کوم هغه هم لاک کولی شي، هایډ کولی شي، چاته به نه شو کېږي. داسې ویډیو کتلو دپاره زما چینل لایک سبسکرایب کړئ او نیکسټ ویډیو دپاره راکړئ. مالی اجازت، والسلام.